دومی کال دوم سمستر دوم مسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید د چروغ جوړ وے رازو لیکچر نمبر 19 تا زمون دنو روز ټاپک د ریپلیکیشن اف ڈی این اے یعنی د ڈی این اے دو چند کیدل چې ډیر اهم موضوع ده د ڈی این اے دو چند کیدل او دا خاص کر په هغه وخت کې صورت نیسی چې کله حجرات خپل ځان ویشته برابرې رزو د ڈی این اے ریپلیکیشن تا نو د ڈی این اے چې کوم دو چند کې دلی یا د ڈی این اے چې کوم ریپلیکیشن ده دا د حجروي سایکل یعنی د سل سایکل په اسپیس کې صورت نیسی څنګه چې مخکې موږ تاسو خبره کړې وه چې په سل سایکل کې دو پیزونه دي چې یو ته انټر پیز ویلی شي او بل ته مایټاټک پیز ویلی شي انټر پیز بیا په خپل ځان کې درې پیزونه لري چې یو جی ون پیز دی بل اس پیز دی او بل جی ټو پیز دی جی ون پیز چې کوم دی دا ګروت ون پیز دی اس پیز چې کوم دی دا ډیر زیات او د اهمیت وړ دی چې د ته ویلی شي ساینتسس پیز ساینتسس پیز ورته ځکه وایي چې په دغه پیز کې دا ډی این اے چې کوم دو چند کې دا صورت نیسي هغه وجه هم دا ده چې یو حجرې نه په راروان وخت کې دو حجرات جوړیږي نو چونکې یو حجره په خپل ځان کې شپږ څلوېښت ډی این اے لري کله چې دغه ډی این اے دوه نوي شي نو دا حجره څه کیږي دا تقسیمیږي شپږ څلوېښت ډی این اے یوې حجرې ته ځي شپږ څلوېښت ډی این اے بلې حجرې ته ځي نو وجه هم دا ده چې انټر پیس چې کوم دی دته استراحت کې مرحله عموم ویلی شي رسټنګ سټیج ورته عموم ویلی شي د حجروي سایکل د حجروي سایکل په دغه پیس کې چې کوم اس پیس دی په دې کې د ډی این اے چې کوم ریپلیکیشن دی دا صورت نیسي او یو ډی این اے څخه دوهم ډی این اے په لاس باندې راځي دغه د ډی این اے دو چند کیدلو چې کوم میکانیزم دی دا د واټسن او کریک ماډل ډی این اے موږ ته څه کوي دا راپه ګوته کوي یعنی دغه د واټسن او کریک ماډل ډی این اے چې کوم دی که چېرته موږ په دې باندې نظر واچوو او موږ ورته چېرته کې وګورو نو موږ کولی شو چې د ډی این اے ریپلیکیشن چې کوم میکانیزم دی دا موږ تاسو خپل ذهن ته تینه راوړو هغه داسې لکه څرنګه چې مخکې ذکر شو د ډی این اے چې کوم رنګز دي یعنی د ډی این اے چې کوم موږ تاسو ویلو دغه بازوګان چې ورته موږ تاسو ویلو دغه ته ساری بازونه چې کوم رنګز دغه رنګز دي لکه څنګه دا مثال په تور یو اندر پایا ده یا موږ تاسو ته ځنه ویم د لیکس دي دغه دواړه او دغه مینس کې چې کوم دي دغه نایټروجینیس بیسس په شکل کې دي طویل شي رنګز دغه رنګز چې کوم دی دا نایټروجینی ماده چې کوم دي دا کوم موږ تاسو ګورو دا دی یو بل سره تړ خسته کاری کله دا موږ تاسو ګورو دا نایټروجینیس بیس دی یو بل سره د هایډروجینی ماده هایډروجینی رابطو په ذریعه سره یا د هایډروجینی بانډونو په ذریعه سره دغه دواړه وصل شوی دي یعنی دا سویلې شو چې د ډی این اے چې کوم دوا پوری نیوکلیوټاید چین یا د ډی این اے چې کوم دواړه زنجیرونه دي دا د یو بل سره د هایډروجینی رابطو په ذریعه سره وصل دي که چرته کې دغه هایډروجینی رابطې ماتې شي لکه څنګه چې تاسو دلته ښکاري که موږ تاسو وګورو دا یو پیرنټل ډی این اے دی دغه هایډروجینی رابطې که چرته ماتې شي نو که موږ تاسو وګورو دا د زپر شکل اختیاري لکه څنګه چې په سویټر کې وجود لري دا چې کله ښکاره شي دا چې کله آزاد شي نو چونکې ډی این اے چې کوم دی دا په هسته کې وجود لري یعنی په نیوکلیس کې وجود لري نو چې کله دا کله کلو شي نو په دې هسته کې موږ تاسو ډیر زیات یعنی په وافر مقدار کې فری نیوکلیوټایډونه لرو او دغه فری نیوکلیوټایډ راځي هر یو د چار گیبس رول مطابق هر یو نایټروجینیس بیس د خپل نایټروجینیس بیس سره یو ځای کیږي هغه داسې لکه څنګه چې په چار گیبس رول کې موږ تاسو دا خبره وکړه چې د همیشه لپاره ایډنین د تایمین سره یو ځای کیږي او سایټوسین د گوانین سره یو ځای کیږي یعنی د همیشه لپاره یو پیرامیډین چې کوم دی دا د چا سره یو ځای کیږي دا د پیورین سره یو ځای کیږي په هر یو بانډ کې په هر یو رابطه کې نو دغه فری نیوکلیوټایډونه په هسته کې ډیر زیات وجود لري نو چې کله دا هایډروجینی رابطې د انزایم په ذریعه سره مات شي نو دغه د ډی این اے دواړه زنجیرونه یو د بل څخه جلا کیږي او د دې چې کوم نیوکلیوټایډونه دي دا د زپر شکل اختیاروي یعنی دا ایکسپوز کیږي
نو په هسته کې اذان نکلوډو نشتا او هر یو راځي د دې سره کیمیاوي رابطې جوړوي که موږ تاسو وګورو که موږ تاسو ته ښکاري مثال په طور باندې دا ډي این ای اپلیکیشن دی یا دلته که موږ تاسو وګورو دا پیرنټل ډي این ای دی که دا هم آل سټرینډ دی دا عموم آل سټرینډ یعنی دا هم زوړ زنځیر دی دا هم زوړ زنځیر دی خو که دلته موږ تاسو وګورو دا هماغه آل زنځیر دی لیکن د هایدروجنی رابطو د ماتېدو نه بعد دلته که موږ تاسو وګورو نوی زنځیر ورسره څه کیږي د فارمیشن د جوړېدل صورت نیسي په صحیح طریقې سره لکه څنګه چې په پیرنټل کې دی هغه داسې چې پیورین د چا سره یو ځای کیږي د پیرامیډین سره یو ځای کیږي همدلته که بیا موږ تاسو وګورو مکه دا اول زنځیر دی دا اول زنځیر سره نوی زنځیر څه شوی جوړ شوی دی چې دغه میکانیزم چې کوم دی لکه موږ تاسو وګورو دغه میکانیزم د کریکا او واټسن چې کوم ماډل ډي ان اې دی د دې څخه ډېر ښه په نظر باندې راځي یعنی د دې څخه موږ تاسو ډېر ښه صحیح تصور کولی شو همداراز که دلته موږ تاسو چېرته وګورو دا پیرنټل ډي ان اې دی او دلته که وګورو دا په منځ باندې څه شوی دی دا مات شوی دی دا ماتیږي دغه رنګ چې کله مات شو آزاد شو نو د هر یو نه د هرې ویلاړۍ سره یو اولډ سټرینډ وي او بل نیو وي نو لهذا څو ډي ان اې په لاس باندې راغلي دي دوه ډي ان اې په لاس باندې راځي نو چونکې د حجروي سایکل سل سایکل په اسپیس کې د یوې حجرې د هستې په داخل کې هر یو ډي ان اې دوه ډي ان اې جوړوي چې دغه عمل یا دغه میکانیزم د ریپلیکیشن آف ډي ان اې په نوم باندې یادېږي دا ډي ان اې په ریپلیکیشن کې انزایمونو ته ضرورت دی لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته یادونه وکړه چې دغه د هایدروجن رابطې چې کله ماتیږي دا هم یو انزایم په ذریعه سره ماتیږي دغه انزایمونه موږ تاسو ترینه اوس یادونه کوو دا د ډي ان اې په ریپلیکیشن یعنی د ډي ان اې په توجنده کېدو کې دا ونډه اخلي برخه اخلي چې د هغې څخه یو چې کوم دی هغه نیوکلیس دی نیوکلیاز انزایم چې کوم دی دا د ډي ان اې هایدروجنی رابطې ماتوي او په پایله کې ډي ان اې خلاصیږي یعنی نیوکلیاز انزایم فرست آف آل راځي او د پیرنټل ډي ان اې د پولی نیوکلیوټایډ زنځیرونو تر منځ هغه چې کوم هایدروجنی رابطه ده دغه رابطې ماتوي او چې کله مات کړي نو یو زنځیر د بل څخه څه کوي جدا کوي او چې کله دغه یو زنځیر د بل څخه جدا شو نو د دواړو نایټروجینیس بیسز چې کوم دی دا اکسپوز کیږي دا راڅرګندیږي او په هسته کې آزاد نیوکلیوټایډونه شته هغه راځي نو دې سره رابطې جوړوي دویم چې کوم انزایم دی د ډي ان اې په ریپلیکیشن کې چې کوم برخه اخلي هغه ډي ان اې پولیمرایز دی دا دې انزایم پښتون کې د ډي ان اې د سترین سره آزاد نیوکلیوټایډونه یو ځای کیږي لکه څنګه چې مخکې موږ وویل فری یعنی آزاد نیوکلیوټایډونه په هسته کې موجود دي کله چې دغه زنځیرونه یو له بل څخه جلا شي جدا شي نو فری نیوکلیوټایډ چې کله راځي او د اولډ نیوکلیوټایډ سره کمباین کیږي یو ځای کیږي نو دا د ډي ان اې پولیمرایز انزایم پښتون کې دغه کار سرته رسیږي او دریم نمبر چې کوم انزایم د لایګیز دی دغه انزایم چې کوم دی دا نایټروجینیس بیسس سره یو ځای کوي یعنی دغه نایټروجینیس بیسس چې کوم دی د دې د یو ځای کېدو یعنی دواړه سره کمباین کېدو دا کار د چا دی دا که موږ تاسو وګورو مثال په طور دغلته دوه نایټروجینیس بیسس دي او دا بیس دی بل دا بیس دی پیورین او پیرامیډین دغه دواړه سره یو ځای کېدل او د هایدروجن رابطه جوړول دا د لایګیز کار دی او د لایګیز پښتون کې دغه کار څه کیږي دغه تر سترګو کیږي امید دی انشاءالله چې پوه شوي به وي که بیا هم څه سوالي کولی شئ چې پوښتنه وکړئ.